سلامونه احترامات په دې له شروع جوړ او د سیاحت په جامو کې پټو سای صبر پښتو ته خره غلاست دا نه ویډیو کومه تاسو ان شاء الله دا سټډی کوو چې را کنډیشنل ټرنری اپریټر ستوي او د سره لپاره مونږه دا استعمالو مونږه تاسو چې په اف سټیټمنټ باندې کارو کو او دا مو ویلې چې کچته مونږ سره یو کنډیشن موجود وي نو مونږ به هغه د لپاره مونږ په اف سټیټمنټ کې څنګه طریقه کار کوو تاسو ته مونږ دا ویل چې تاسو سره کنډیشن موجود وي او هغه ترو وي نو مونږ سره به یو سټیټمنټ پرنټ کوي او که فالس وي نو مونږ سره به څه شي کې هغه به آؤٹ کیږي په اف ایلس کې مونږ تاسو ته مونږ دا ویل چې چېرته مونږ سره یو کنډیشن موجود وي او هغه ترو وي نو مونږ سره به یو سټیټمنټ پرنټ کوي او که هغه فالس وي نو مونږ سره به بل سټیټمنټ پرنټ کیږي نو اوس د همدې دپاره چېرته که چېرته مونږ سره یو کنډیشن موجود وي نو مونږ کولی شو کنډیشنل ټرنری اپریټر هم یوز کړو مونږ په اف ایلس کې او یا په اف کې مونږ کولی شو د یو کنډیشن څخه زیات کنډیشن یوز کړل او هغې دپاره مو طریقه کار وویلې چې مونږ د لاجیکل اپریټر څخه کار واخیستو خو که چېرته مونږ سره یو کنډیشن موجود وي نو تاسو بیا کولی شئ هغه په کنډیشنل ټرنری اپریټر له لارې هم ترسره کړئ هغه څنګه کولی شئ تاسو هم کنډیشن راوالئ په دې بریکټس کې په دې پرانتیسس کې واچوئ او دا کوشن مارک ورسره یوز کوي بیا خپل ترو سټیټمنټ یوز کوي بیا کولن یوز کوي او بیا څه شی وکوئ فالس سټیټمنټ چې کوم دی هغه تاسو خپل یوز کوي فار ایگزامپل دلته ما یو ایگزامپل لیکلی چې 15 دی ایکس از ایکول ټو 15 دغه ایکس از ایکول ټو 15 چې دی که دا د 10 نه زیات نو ما سره ترو پرنټ کا ادروایز ما سره څه شی وکړه فالس پرنټ کا تاسو کولی شئ دا په دې طریقه هم ولیکئ راځئ تاسو ته پریکټیکل خیم زه راځم دا ټول کلیئر کوم ما هماغه یو ایگزامپل واخیستو ما سره اونلی یو کنډیشن دی که زه ورته ووایم دلته زه یو بل ویریبل هم ولم چې ویریبل پی آر دا ما واخیستو زه ورته ویم فار ایگزامپل زه راځم دلته ورته ویم کنډیشن ورته وړاندې کوم که ټوډی از ایکول ټو څه شی شو منډے سره که نن منډے سره ایکول وه نو ته ماته څه وکړه ماته داسې وکړه چې دغه پی آر کې چې دی ماته منډے ولیکه دا راته ولیکه چې ټوډی از منډے که داسې نه وو تاسو څه وکړه ماته یو فالس سټیټمنټ پرنټ کړه چې ټوډی از ناټ منډے یعنی نن منډے نه ده زه راځم همدا سټیټمنټ پرنټ کوم ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ ما ته څه شی وکړه پی آر پرنټ کا زه راځم سیو باندې کلک کوم تاسو کتلی شئ ټوډے از منډے ما ته همدا پرنټ کو که دا زه چینج کړم او ورته یم چې ټوډے از ټیوزډے نو ما ته به ووایي چې یاره ټوډے از ناټ منډے دلته به زه ورته ووایم ما ورته ټیوزډے وړاندې کړه نو ما سره سوري دلته ما نه پی آر پات چې پی آر از ایکول ټو ټوډے از ناټ منډے ما ته وایي ټوډے از ناټ منډے نو دلته ما ته څه وکړه ما ته یو ترو سټیټمنټ پرنټ کړه خو که دا سټیټمنټ ترو نه شي او ما سره فالس شي نو ما سره بیا څه کیږي ما سره بیا فالس سټیټمنټ پرنټ کوي زه راځم یو بل اگزامپل تاسو ته دی کې وایم فار ایگزامپل زه ورته وایم که وار از ایکول ټو اے از ایکول ټو 50 یا 60 او زه ورته ویم چې یاره که داس ما سره داسې شو چې یاره دا اے چې دی دا لوی د 50 نو نو ما سره ته څه وکړه ما سره ووایا چې یاره اے از لارجر دین 50 او که نه بیا ما سره څه وکړه ما ته ووایه چې اے از لس دین 50 نو ما سره دا پرنټ کړه دلته تاسو ګورئ دلته اوس دا 60 راواخسته د 50 سره کمپیر کړم چې ګورئ 60 چې دی د 50 نه زیات دی نو مونږ ته وویلې چې اے از لارجر دین 50 تاسو کتلی شئ دلته خو که داسې نه وو مونږ ته څه شی وویلې مونږ ته وایي چې یاره اے داسې دلته به زه راشم وار وکړم 40 صحیح ده 40 به ورکړم ماته به چې اے از لس دین 50 نو ما ته کوم میسج راکو فالس میسج راکو نو دا د یو کنډیشن د پاره استعمالو
د کنډیشنل ترنری اپریټر مونږ کولای شو د اف سټیټمنټ څخه کار وانه خلو د دې څخه کار والو چې تر مو سره یو سټیټمنټ موجود تاسو کولای شئ دا سټیټمنټ چې دا په دې شکل هم ولیکئ زر اعظم تاسو دا سویم دلته کې تاسو دا ورته لیکلی دی دا تاسو کولای شئ کامنټ کوي او تاسو څه ولیکئ چې پی آر از ایکول ټو هر څه په دې پرانتیسیس کې راولې ورته ووایي که اے لارجر دین 50 نو ته څه وکړه ما ته یو سټیټمنټ پرنټ کړه ووایه چې اے لارجر دین 50 او که داسې نو ما سره بل سټیټمنټ پرنټ کړه اے از لیس دین 50 تاسو کولای شئ چې تاسو دا په دې طریقه هم ترسره کړئ او دا سی ولي کوي ګوره از لیس دین 50 ما په دې طریقه باندې ولي کوم ما ته ویلو دواړه ما غا سیم راکړه نو امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شئ او تاسو ټرنری اپریټرز د کړې وي پر روانه ویډیو کې به ان شاء الله موږ تاسو ته چې دا غا اساینمنت باندې خبرې کوو چې را تاسو باید په اف سټیټمنټ کې کوم شانته کې اساینمنت ولي کوي او تاسو په سشي باندې باید کارو کوي او کوم کوم شیزونه تاسو په اف سټیټمنټ کې کوم کوم اگزامپل تاسو یوز کولای شئ.